سكور اند تريبل. ولا تاسر تريبل جيكم دي تقول تريبل لازم، تاسر تريبل لازم. يا سلام يا قاتله. تريبل نج فورم راشي بيم نبلي كاي فخذي ده تسخري ده شي شي دي كيبسي والا رايس اند سبايس كيب او ده زي كيف سي رايس ويري ناي ما هو سنكم ده دا كيرلا ولا براندي ولا دي والله جدا غي اخوان بزياتي ثانك يو سيف الله او غنا اگیا پراٹی نه لساته میو خوړل دو لس پتر اتنه ولګیدل د بخت رحمان خبر زبه بزان سره خبر شیما دونه پراټی دونه دونه پراټی خطاب لالا ویلکم یا خطاب لالا الګ ټول خطاب لالا ته ویلکم کوي خطاب لالا ویلکم شو درتا او قاتل ته وسو کوي آی هاو بیڈ انٹرٹینمنٹ انٹرٹینڈ الګ دا دغه سوې دا دا الیسا سوې ظالمان اوس دې تم کنزلی وکړه که څنګه چل دی په انګریزی کې مرته وکړه که څنګه کم خوا ویل کا ګایز ډبل ټیپ کوي ها اوس ته کوم دی کیف سی والا دا هو رایس رایس خطاب لالا رایس ګورا لکه اوریجم نو چاولم نه رایس یار دې نوم دا دې رایس ان سپایس نوم یې نو خو دی وریجی کانا دسه خو د 400 چکړ وریجی خوړلی او غټ وریجی هغه سم خولی دی ها نو څنګه د باګه بس اوس هغه ته خلک چکړ وریجی وای او چې څه کې نه کې پسی نه چې به رایس ان چکړ 400 کس څنګه ما ته بیا کې پسی والے دي قسم نرسری والے شرمول او دې په کې پسی ته نه پکلی کې سره کې پسی پکلی کې د هوټل خوراک نه کوم کلی کې دا کور چې دا به د لاس ډوډۍ د سوار کې سوار کې په دې ټایم یا زما خدای ته په هر ځای کې خبر په هر کور کې د هر یو سړی ابې دادې دا به د لاس د په زما هوټل کې نه ټول کې مستغه مست په دې ساعت اور سي دم پلار مې راغستو خوراک په خبر نه راغم خدای زما دې توبه اينو یار زه چې دا زه چې تلو مکانا یقینو کا یا خدای پاک مصطفی مصطفی ډیر مو د پسر علی مصطفی دا ډم ډیر وخت وسوري د اشنامي مصطفی وعلیکم السلام لګ پودری تو غیب شوه ګایز ډبل ټیپ